شفاخانه آریانا، شفاخانه مورد اعتماد شما. ده هیواد شریف و مسلمان و قدرمن ورونو او پتمن خویندو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. الله جل جلاله دی وکړي چې د رحمت، برکت او مغفرت میاشمو په خیر او خوشحالی سره تیر کړی وي. خدای موزانی او مالی عبادت، طاعت او حسنات په خپل دربار کې قبول او منظور کړه. اجازه راکړئ د کوچني اختر مبارک ورځو را رسیدو له امله د آریانا طبي کمپلیکس په استازوالۍ تاسو قدرمن ته د زړه له تله مبارکي وایم. هیله لرم چې سږنی اختر به د هوساینې، پرمختګ، خوشحالۍ او سعادت پیغامونه له ځانه سره ولري. درنو دوستانو، کوچنی اختر موږ ته د مینې، الفت، ملګرتیا، همدردۍ او ورورګلوۍ درس راکوي. راځئ یو بل ته د مینې او محبت غېږ پرانیزو، له خپلو دوستانو، خپلوانو، ګاونډیانو او بېوزلو سره د اختر خوشحالۍ شریکه کړو. د یتیمانو، مسکینانو، معلولینو او فقراو سره د اسلامي اخوت او انساني همدردۍ په اساس مرسته او همکاري وکړو. له خوښیو ډک اختر ولرئ. شفاخانه آریانا، شفاخانه مورد اعتماد شما.